شمشة تلفزيون قنون دونكو السلام عليكم سلامونا ونيكي لموهرك عليكم درول دونكو بيها من دفقت لانو خبراوني وخرا ورسيدة او زاسي بلاو تاكس تاسب شو باركي درول دونكو مونغا بدي خبراونا كي لزوانان و سبينجيرو او مشمان تخا بختني كو مخير دينا چه مونغا لارو چه خبالي بختني پير كو مونغا قلالي مشمان تيو قيام چمتو قلالي لارو شده بغدا سرو گورو خواگو مشمانو تاسو لخوارونا مخ كي خبال لسونا منزي هو خامخا تاسو خوړونه مخ کې خپل لاسونه مینځي ځکه چې تاسو په دې پوهیږئ چې لاسونه کې داسې میکروبونه وی چې پسترګو نه لیدل کیږي کله چې پیسې په لاس کې واخلئ د دروازې دستګیر ته لاس وروړئ پزماکه پروت شای واخلئ د لوبو توکي په لاس کې واخلئ تشناب ته لاړ شئ په خپل سر یا په خو کې لاس ووهئ او یا په هر څه کې چې لاس ووهئ په هغو کې میکروب وي چې تاسو یې پسترګو نه شئ لیدلی که هغه لاس خولې ته وروړئ یا په خوړو کې لاس ووهئ نو هغه ټول میکروبونه به ستاسو خولې ته لاړ شي ستاسو بدن ته ننوځي او بیا مو ناس او معده خوږوي چې بیا ډاکټر تاسو ته پیچکاري کوي څو تاسو روغ شئ نو ښه دا ده چې تاسو هیڅکله لاسونه په خوله کې ونه وهئ او له ډوډۍ نه مخکې لاسونه په صابون ومینځئ اسلام خپلو پیروانو ته د پاکو سیدو توصیه کوي سلګونه کاله وړاندې د اسلام په مقدس دین کې امر شوی چې له خوبه د پاڅېدو سره سم دي لاسونه ومینځل شي همدې ته په کتو که موږ لاسونه پاک وساتو له یوې خوا به مو خپل اسلامي لارښوونې منلې وي او له بلې خوا به مو روغتیا ته پام کړی وي درول دونکو بیا هم خرغ لاسې لرم تاسو دغه پیام لیدلی او د دې پیام نه ملک څه زده کړی وي نو زه به هم اوس لاړشم خپلې پوښتنې به پیل کړم السلام علیکم جانا څنګه تاسو جوړ ور تکړه خیر خ جوړ مننه خیر سی دار ته وي چې کېل د انسټیټیوټ کې درس وای دلته وو د درس پر راځم څنګه کومه د قلم او کتابچه دي کومه څنګه درس راغلی بکس شین مې راوړی و دلته یو چیم کار دی غل پر دی باندې و تل مغه نه چکر ته وته ها چکر نه چیم استاد چیم کار غل پر و تل مغه ډیر نو کسا خو خو زبطانی او بختنه کوم وای مهرباني بختنه مې دا چې الرجی کومې ناروغي ته وای الرجی د اساسات ناروغ نه الرجی خوب حساسیت نه حساسیت نه رو تو فکر نه کوم چې دای حساسیت نه وای ډیر ښه زو عبد سام دای دونل دون کو دلته او زکاون کې دا چې دا ابل زکاون د نقل ورته دا هم راګیر کوو به یو سخته بخنه ته نوکو السلام علیکم نو جان څنګه شکر الحمدلله تخپل اخي او خیر مننه خیر زو خو خیمه ته څنګه نقل سره نا کله کوم مدار ور کړی خو ان شاء الله چې هم صحیح جواب ورکړ کوم جواب چې ان شاء الله ورکړ ان شاء الله غلط نه دی نه خیر هغه خو هغه پښتنه واس پریدو تاسو راته وایي چې هغه ته خو تاسو نقل ورکړ تاسو به څوک نقل درکړي یاره ان شاء الله موږ ته په خپل ذهن نقل راکړي نه یعنی دومره په ځان باندې مطمئنه سي جواب راکړي چې مطمئنه یو چې خپل ځان باندې تاسو ځان ته شي دویمې نړیوالې جګړې څوک لدوا مومن دویمې نړیوالې جګړې خو مو په نظر باندې چې څلور کاله پنځه کاله دوام وکړي دومره نه دی څلور کاله ان شاء الله دوام کړی دا تاسو هم ځواب غلط تاسو به څوک نقل درکړي دا ما ته خپل ذهن نقل کړی دی ځکه چې غلط نه دی ځکه چې څومره په ذهن باندې هغه لرم هغه څلور کاله نه دی څلور کاله ښه مطمئنه اوسې چې څلور کاله نه دی ان شاء الله ست ست مطمئنه یم ځکه چې کوم نظر ما مطالعه کړی دی ان شاء الله څلور کاله اوف مالګریا سواب دې حالات دی السلام علیکم جان څنګه تاسو بخیر جان جوړ خو فاسي مننه خیر شي خو هم دا تاسو نه پښتنه کوم ها به فرمایئ ډیر ختاس درته وي چې دوه هم نړیوال جګړې څوک را دوا مومن شایسته سال ډیر ښه سواب دې سام دی دونه دون کول ته وکاس روان دي و هم یو بښنه کو السلام علیکم جان څنګه ته خیر ته قراری د بخیر مننه خیر څومره په جلا باندې روان د چیرته زیته ولا دا اصله کار میودل ته کار مو او ډیر خنو تا خوځې لوسه او څوم ټولګي ما اوس پلان په فارمسي بخش کې درس وایم ډیر ښه نو فارمسي بخش کې درس وایي څومره د څو کال د کیږي چې دا د بخش سره غلې ته یاره ولا یو کال کیږي دوه سیمستر خلاص شوی یو کال څومره درس ویلې دي یعنی څومره استاد تاسو باندې کوشش کړي کني دا کړي ولا کوشش کړي دا تر خپل حد پورې نور مطالعه د دې تر څنګ چې تو فارمسي وایي نور مطالعه هم لري او کنه ولا لګ لګ مطالعه لرونو لګ او ولې ډیر نه خیر دا غوینې څومره واس کیږي عمر مطالعه لرو سمه دا کوي خو خیز وطن او پښتنو کوم سیدا ولې نه او دا پښتنه ساس د مکتب د وخت نه که تاسو مطالعه تاسو ول زین لاره مانو دا فکر نه کوم چې تی جواب راکې خو خیر ده ان شاء الله خپل کوشش خو بو تر دا وای چې انیمیا څه تا وای انیمیا کوم خونی تا وای نه خب بي خب صد په صد اعتبار يم
دلته مونږ چې کمی پښتنې کړې دي غون شاګردان په غلط ځوابونه باندې سل په سلام مطمئنه دیوالي خو خیر چې ما مطالعه کړې ده انیمیا کمخونی ته وایي او زه په دې باندې سل په سلام اعتبار یم بیا هم زما خبره شو تاسو په غلط ځواب باندې سل په سلام مطمئنه استه هر څه یعنی دا خو زه سل په سلام اعتبار یم زه هیڅ غلط نه ده ډیر ښه ځواب دې سم دی السلام علیکم جان څنګه تاسو سلام خیر شکر دې ته خوخه دز تنه پښتنو او بل سلام ته دا دوي چې انیمیا څه ته وایي څه انیمیا انیمیا دې دې باندې معلومات نه لرم سوچ کو کنه څنګه دومره زو نه لرم معلومات وقت دې باندې معلومات نه لرم کوشش وکم بس او یار مزاده نشتا السلام علیکم جان څنګه ته خیر خیر شکر دې څنګه د سپتیسي را خوشي د زړه د باندې هم خیر ډیر د بیګ دا ولي ولا اجل مې ولدي خطر ول چی ته تللی دکان ته تللی دکان ته تللی چې ضروري کور کې پکار و نه د سې ضروري شمه نه پکار خو څه وخم وخم ضروري کار مو ډیر خو نو لګ باندې وخت هم نيسي او پښتنه باندې اسکو کو سيد سيد ول نه دا زره ته چې نیمروز ولایت څول سوالي لري نیمروز ولایت یار ول سره اتول سره وول سره اتول سوالی نه ول سوالی لا سول سوالی یار دا شلو دوی شخه کی بلری یالو دوی شخه ها دا سی وای یار دوی نو بنه او ول سوالی ولا کرند مال تو زان خو پد مینه کته ما دا جواب راک سو دا اخری جواب دی اخری جواب 15 شته اوف مالګریا جواب دی غلط دی السلام علیکم روزانه څنګه تاسو بخیر خیر صد خدا خخوې مننه خیر شي څه دی کول پدی لار کړه روانوي روانو ملک چې مې کار وته غو صحه کې کارته نو سره کې دوکې ډیر خنو په خدز دنه یو پختنه کوم او په دوار ستر کولې نه ډیر اسانه پختنه کوم سیدا خبره نشته تاسو زره ته چې نیمروز ولایت څول څولې غانې لري نیمروز ولایت پنځول څولې غانې لري ډیر ښه جواب دې سم دی درول دل کوم غلطه د قبلګي سم سره غلی زموږه خويند ناس یو زده کړه کوي موږ هم د خور څخه پښتنه وکړو السلام علیکم خو جان څنګه خیم نوم ما شازی هسته مسئله سال سیم قبلګي ډیر ښه تاسو د استاد درسونه څومره راځي سي تاسو خاص دکړه درکوي او کنه ما از استادای خود از تمام استادای خود راضی هستیم بسیار بر ما درسی را که بر ما میتر ما بسیار راضی هستیم و بسیار خوبتر درس یاد میگیریم استاد خود است خود درس درگی تاس سمرت اینا درس خسل اشی او کنه بله چرا نی یاد میگیریم خونو که استاد خوخه ایزه با تاس نیو پختنه کوم خو استاد سی په دې قابلیت برخه کینه د دې برخه نه جدا یو بل پختنه ده سم ببینیم تاسو مطالعه پورې لرئ چې تاسو څومره مطالعه کړی دا همغه عمر به تاسو کوم مطالعه مو ډیره وی دا جواب هم راکې تاسو درسته تاسو درته شي د وراثت واحد څه شي دی وراثت واحد نه السلام علیکم راځه شما چطور اوسئ شکر فرض خدا زنده باشه بسیار خوب شما مکتب خواندی بله بله صف 12 هم مکتب هستم اینجا آمادگی کنکور میخوام بسیار خوب اینه آمادگی کنکور هم میخوانید چطور از درساتون پیش خوب پیش میره؟ بد نیست درس ها خوب است بسیار خوب است استادای ما تجربه کار است آمادگی کنکور بسیار خوب خیر ما هم از پیشتون یک سوال میکنم شاید امی سوال شاید دیگه امتحان کنکور به سی است؟ سی است واحد و راست چیست؟ جن نه جن نیست این اگر ایده سوال به تو غلط میکنید در کنکور جن است برادر ما غلط است ما تجربه داریم ما جن است نه فکر نکنم که جن باشه نه جن است چند فیصد مطمئن هستی؟ 100% 100% دوم سر جواب غلط ها؟ نه سر جواب درست 100% مطمئن هستی دیر که جواب ده سم بای درول دون کو زود یو بل خورکی نه یو بل پختنه کو چې دې څنګه جواب راکوي او کنه السلام علیکم خو جان څنګه تاسو سلام شما خوب هستین خوش آمدین به انستیتوت ما که آمدین از تلویزیون شمشاد بسیار زیات تشکر تاسو نه هم ډیر زیات مننه څنګه مخه خدای تاسو نه پختنه وکړه بله چرا نه تاسو دره ته شي جرح پڅونه وده جرح بدون است که انتانی و منتان و غیر منتان یعنی باز وابسته دیر که جواب ده سم بای السلام علیکم خوجان څنګه علیکم السلام تشکر شما خوب هستین خوش آمدین به انستیتوت علوم صحی کابل تک
مننه خیر ستاره توی چې تاسو د خپل د استاد د ذکر څخه څومره راضی یاستئ؟ از تمام درسای استادان راضی هستیم، خصوصا از استاد فیلم. ډېر ښه. نو زه به تاسو نه یوه پوښتنه وکړم، ډېره ساده پوښتنه، سمه ده؟ بله، بفرمایئ. تاسو دره ته چې د یو ښې قابلي خصوصیت په څه کې دي؟ قابله خصوصیتش اول شمی است که نظم و دسپلین مراعات کنه، چی در شفاخانه باشه و چی در انستیتوت. در شفاخانه اگر نظم و دسپلینش، یعنی از لحاظ چپن و کارت امی تمامش و دیگه یک اخلاق خوب، رفتار خوب با مریضان داشته باشه، افهام و تفهیمش ساده باشه که مریضا بتانن که درست افهام و تفهیم کنه و دیگه امی ایران نمودن مراقبت های عمومی در دوران حاملگی چی قبل از ولادت می باشد، در جریان حاملگی می باشد و دیگه امی فراهم نمودن بسته های مراقبتی برای اشخاص حامله می باشد و دیگه اگر در انستیتوت می باشد، یک قابله باید خصوصیاتش همی است که باید سر وقت بیایه به درسش و دیگه یونیفرم مراعات کنه، درس بخونه. السلام علیکم جان، څنګه تاسو؟ بخښه جلګه جو خوب اسی. مننه خیر سی. درته چې څنګه پسند کی شوخی خو باندې کوي کنه؟ تاسو خو غټان چې شوخی خو اس چټی ده، خو بیا هم ونی زګه شوخی میکرم بچو دغه ما په شوخ نه سند غزنه خاطر کی مو ته عاجز بچا سم وکړ شو غوډه مونږ نه زګه ډیر خو تاسو خو ځان عاجز خو خو ما تاسو سم فهم نه پښتنه غره وی وی تاسو ډیر شوخی اسی، ډیر کوي سم کی ډیر شوخی کوي. نه دا گفتنه مې ته دغه شاید مزاق کنن دغه انه وات شو بچا نه سم نه مات نه پښتنه نه دا کړي. خیر تاسو آرام اوسئ، مډاریږي خطا سی خو خدای تاسو نه پښتنه کوم. نو سوال کوم تاسو درته شي نشنالیزم څه معنی لري؟ چی نشنالیزم؟ نشنالیزم والا دا یو خو نه کوم، دا یو د وجه د مو نه راسي شخصي ډیر اسانه پښتنه ده. څه سوال دی؟ مونږه د هر چا نه یو پښتنه کوو کنه، باید ځواب راکړي. آیا رمزاده نشتا؟ السلام علیکم جان، څنګه تاسو؟ خوب است، تشکر، زنده باشید. ډیر خدای ته چې دکانداری سره تاسو څنګه؟ والا خوب است، دغه موږ زره همې رزق حلال روزی د کار میکنیم، دغه دولت ما دغه چی نشده برای خود ما متوجه نمیکنه که کار زندگی فابریکا جو کنه که ما همی کمکار که مسئلی ما همشان بیکار هستن دیگه غیر از امی را دیگه را برای رزق الان نیست. ډیر ښه، تاسو یو ډیر ښه پیغام ویلی، هیله لرم چې چارواکي ستاسو دغه خبره واوري او په دې خبره باندې اقدام وکړي. نو ستاسو خوښه ده زه تاسو نه یو پوښتنه وکړم؟ پوښتنه ډیر ښه. تاسو درته چې نشنالیزم څه معنی لري؟ ملت پرستی است که ما خود ما در درس ها خواندیم، بسیار ملت پرستی هم میگن. ډیر ښه، جواب دې سم دی. السلام علیکم جان، څنګه تاسو؟ بسن سلامت باشین، تشکر. ډیر خو خوخه مودجه تاسو نه پښتنه؟ بلې، بفرم. تاسو درته چې ایکو سیستم څه توای؟ بلې، ایکو سیستم څه توای؟ ایکو سیستم، ایکو سیستم سیستم یا تشکیل یا ایکو سیستم تشکیل یا چند واحد؟ آیا رمزاده نشتا؟ السلام علیکم جان، څنګه تاسو؟ خیر، جوړ بخیر. مننه خیر سی. خو خمو دغه تاسو نه یو پښتنه کوم؟ او پښتنه خیر. تاسو درته چې اسید څه توای؟ اسید تیزاب ده، اصل ده تیزاب په جګر یا موږ وای و پرته چې خاصیت تخریش کننده داشته باشد. او ما میگیم که اسید تخریش کنه جلد یا هر چیزی که باشه، یا مثل که غذا را که هضم میکند تیزاب هاست، یا ما میگیم که ما میگیم که آیا رمزاده نشتا؟ السلام علیکم جان، څنګه تاسو؟ شکر، خپل اخی بخیر. مننه خیر سی. درول دونکو تاسو ګورئ چې باران هم ورېږي او ډېرې ښکلې فضا هم ده او ښکلې هوا هم ده. نو موږ هم غواړو چې د دې څخه پوښتنه وکړو. خو تاسو درته چې تاسو زده کوونکی یاستئ دلته؟ نه، زه خپل دلته استاد یم او څو پښو کې خپل دلته تدریس کوم، درس ورکوم دلته. خیر، نو درونو دا استاد مو هم گیر تراغه، شاگردان خو مو گیر کړل، استاد مو هم گیر تراغه. څنګه مخه چې تاسو نه پښتنه وکړه؟ ول نه پښتنه وکړه، مېره باندې وکړه. سمه، تاسو درته چې سیت څه توای؟ اصل خو دا څه دی چې وای که
پښتو ژبه لحاظ نه کا معنا کو تیزاب ته بس ویل کېږي او کچره غواړو چې تعریف بس هم کوړتا وای هغه کیمیاوي مواد دي چې تر و رنگ غلري بس خوان لري او هم څنګه کولای شي چې د مواد رنگ ته هم تغییر ورکړي ډیر ښه ځواب دې سم دی السلام علیکم نو جان څنګه تاسو ته خوب خوب سی بخه مانه نه خیر سی څنګه مخه ته تاسو نه وته راځم لې بخښنه صحیح صحیح خبر نه سمه زه به تاسو یو جمله وایم تاسو بغیر تعالی زر زر تکرار صحیح ده جمله دا چې پړولی پړولی پړی وتاړه پړولی پړوی وتاړه یو ځل بیا ته تکرار کوم او پړولی پړولی پړی وتاړه پړولی پړولی پړول وتاړه دا تعالی زر زر تکرار پړولی نه کی یو دوزل خو تکرار نه کی یو ځلې وختو می زنه یو ځلې هم نه کی نه نه له خو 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 کی پړولی پپالو پړول وو دا خو وسو شو کنه دوزل یو تکرار کوي تا نه کی دوزل نه کی تاسو خدا دا ویل کنه ته خو له خو خو کنه پړولی پړول پړول او پالا او یا رمضان نشتا السلام علیکم نو جان څنګه جوړ یا ته وته خله مننه خیر سی څنګه خو خزه تانه او ته جمله پښتنه خیر سمه زه وته ته جمله وایم ته بغیر تعالی زل زر زر تکرارې چې شایو جمله زه ته ته بغیر تعالی زل زر زر تکرارې سمه ده جمله همدا سیده چې پړوړی پړوړی په پړې وتاړو پړوړی په پړې وتاړو تعالی زل زر زر تکرار پړوړی اتاولې وتاړو جمله بیا تکرار کوم بیا جمله تکرار کوم تاسو ته وای پړوړی پړوړی په پړې وتاړو پړوړی پړوړی پړې اتاولې دا راته اوس څو ځل تکرار کړئ پړوړی پړوړی اتاولې پړوړی پړوړی اتاولې زړه پړوړی پړوړی اتاولې پړوړی پړوړی اتاولې او یار مزاده نشتا درون دن کو مګل ترغلی لابراتوار ته او غړو چې یو بل زکون څه هم یو پختنه وکړو السلام علیکم خو جان څنګه السلام علیکم شما خوب هستین ساتان خوب مننه خیر سی خو خمد تاسو نه وتګره جمله پختنه وکړو بله چونه سما زه تاسو ته جمله هم تاسو بغیر تعالی زر زر تکرار بله جمله دا سید چې پړوړی پړوړی په پړې وتاړو السلام علیکم خو جان څنګه تاسو وعلیکم السلام خیمه مننه ژوند اوس تاسو پر څنګه مننه خیر سی خو خمد تاسو نه وتګره جمله پختنه وکړو ولی نه سما زه به تاسو ته جمله هم تاسو بغیر تعالی زر زر تکرار وکړو سما جمله دا چې پړوړی پړوړی په پړې وتاړو پړوړی پړوړی په پړې وتاړو همدا جمله تاسو راته لازر زر زر تکرار پړوړی پړوړی په پړې وتاړو پړوړی پړوړی السلام علیکم نو جان څنګه تاسو استاد خیر جوړ ته نه خیر سی څنګه خو وخت تانه پښتنه کوم یو تکرار جملې وکاش پښتنه وکه چې کومه پښتنه لا سم پښتنه د یو جمله ته تاسو ته بغیر تعالی زر زر تکرارې کز دا می وته ته تکرار وکم کز دا می نو څه خبره زه به تاسو یو جمله من د خوري رسانه کار دی ګوره صحیح ده وای صحیح ده جمله دا چې پړوړی پړوړی پړې وتاړو پړوړی پړوړی په پړې وتاړلو تاسو زر زر تکرار کړئ پړوړی پړوړی په پړې وتاړلو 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 او یار مزاده نشتا السلام علیکم جان څنګه ته شکر د الحمدلله مهرباني ډیر ښه تاسو ته زګو سر څنګه درس پلوای او خپل درسونه وایو ماشاءالله خره واندې بهترین دی نو په کومه برخه کې تاسو زده کړ کوی ډیل برخه کې دویم سمستر نه نو خنځې مولا سه تر اخره پورې دولسم سم پورې هو ستوماتولوژي وای په تل کې ډیر خو نو ساخه خدای ته نه وزهنی پښتنه کومه مهرباني او چې د نوم نه پیدا د ذهني پښتنه نو زه هم ته ډیر الټیا لري سه ولا او وای ګورو انسان عجز دی مشکل نشته نو سما پښتنه تاسو چې خون کې خپل ځکونکو څخه پښتنه وکړه لکه پرون سبا و او نن یک شبا و نو کوم ورځ باندې دي خبرې کړه ورځ باندې بچو شنبه و پرون سبا و او نن یک شنبه و خو یک شنبه راځي پرون سبا و نن یک شنبه و جمعه
جمعه نه راځي؟ نه. دوشنبه. بس هفتی هر نوم برا تا وقت نجاری و پکی جور داغه. حالا انسان عجز ده دوم نظر. و ذهن تلتیل داری لک پی سوچو که وقت در کهو مگه تشتا. سیده ولنه. پرون سبا وی او نن دی خبری که چی نن یک شنبه ده. سبا تا شنبه ورس. نه. آیا رمزاده نشتا. السلام علیکم خورکی چنگی تا؟ و علیکم سلام. خیم شکر تا سنگی؟ مننه خیر سی. سنگل تا ذکر لپا را غلی که کمی خوله نسار در غلی؟ نه ذکر لپا را غلیم دورو نسارا می هم انگلیسی ذکر را کما. ډیر خو ماشاءالله ستا عمر خو هم ډیر کم دی خو بیا هم ویاړ دی چې دلته زده کړه کوې. ښوونځي کې ته څوم صنف کې؟ اتم صنف ته لاړم. ډیر ښه. نو خوښ ده زه تا نه یو ذهني پوښتنه وکړم. ولې نه؟ دغه پوښتنه ما څو کسان نور هم پوښتنه کړې خو هغوی ځواب نه دی راکړی. هیله لرم چې ته ځواب راکړې. پوښتنه داسې ده چې یوې ښوونکي له خپلو زده کوونکو څخه پوښتنه وکړه لکه پرون سبا وې او نن هم یکشنبه وې، نو په کومه ورځ چې دوی خبرې کړې هغه ورځ به کومه ورځ وه؟ یکشنبه وه. دا بیا سه شنبه؟ فکر نکوم چې دا وي. نه زه یقین نه لرم چې دا سه شنبه ده. ډېر ښه، ځواب دې سم دی. د شمشاد نړیوال راډیو ترجمه کوونکو دا د پښتونلانو خبرونه چې تاسې ولله هیله لرم دغه خبرونه تاسو پام وړ ګرځېدلې وي، او کله چې موږ دغه خبرونه شروع کوو نو تاسې باید ځان سره کتابچې او قلمونه ولرئ. نو موږ که چې کوم پښتنې د خلکو څخه کوو او د هغه ځوابونه وایو نو تاسې باید خپل ځان سره نوټ کړئ، ځکه چې په بل ځای کې تاسې ته په کار راشي. نو تر بلې خپرونې تاسو پاک او بخښونکي الله سپارم. الله مال شي. خدای پامان.